أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم واتيناه من الكنوز ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبه لتنوء بالعصبه اولي القوه اذ قال له قومه لا تفرح ان الله لا يحب الفرحين صداق الله العظیم سلام پاره دا سورۃ القصص شپ اویاش مارات مبارک شروع کیږي مخک کی الله فرمایل جل جلاله چې دا دنیا تعالی درکړه دا دایمي بنئ او موقت بوي او دا چې دا الله په لار کې استعمال نه کوي غټم نه کوي دداغه او دا نور داسو سوالونو د دا جواب لپاره لا پاک دی او چا قصه ذکر کوي چې قارون نومېدو ان قارون کان من قوم موسی یقینا قارون چې او کان او من قوم موسی د قوم د موسی عليه السلام نو موسا علیہ السلام د پلار نوم ده عمران موسی ابن عمران ابن قاهص قاهص دې نې کنو ده قاف الف های د چشما او سی سی نقطې او د قارون د پلار نوم ده قارون ابن یسهر ابن قاهص نو په نیک کسر شریک دی نو دا د دنځدي قومي قارون نومېدو قارون معنی قرن قارن مقرون په معنا دا ټولون کې د تلاشی سره او تلاش به ډېر کو پیسو پرسي د پیسو سره انتایي شوق خزانه پیسې د فرعون په وخت کې دا دا موسا علیہ السلام د قوم نه فرعون سره مقرره چې هغه به دا پیسې ورکولي مزدوران او ته یعنی مطلب زکه دا د موسی علیہ السلام قوم هم مزدورو کنه نو د پکه نمایندا ټاکلې چې پیسې به د تاوار کړی چې مزدوران وبان تقسیم ک هغه به ځانته وهلې یورپي نیمه بغوت ورکول نور خپل بانکي حساب کې داخله ول پیسې نو دا پیسې دارش بی تجارتونه هم کول او د کیمیا علم مور سره نو پدې طریقو باندې د نړۍ پیدا کړه موسی علی سلام ته چې د زکات حکم راغې نو د زکات وېلې ځینې مسائل او تمراترا کړې ده پیسې تاسو کمزنه کوي څنګه پیدا کړي دکه حلال حرام دا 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 او حرام فرق شته کنه نو د طبیعت ور باندې نه لګی د چا ماده توری نصیحت ک زما خپل اخوخه چې څنګه ګټم او څنګه خورم زمون رسول الله فرمای صلی الله علیه وسلم چې اخر زمانہ کې به ماومت کې دا حال وي پیسې به راګټي خو ګوري باندې حلال دي که حرام مقصد را غنڈوا نو بیا موسی علیه السلام دته چې د مسائل بیان کړل نصیحت به ورتکاو دا په توربورانه کې وکنه زمنګ د پښتو په اصطلاح نو د موسی علی سلام خبره اور باندې نه لګی دي بلکې د الله خبره اور باندې نه لګی دي زکات موسی علی سلام خدای الله حکم ورته بیان نو نو د موسی علی سلام په زړه باندې تکبوري کارونه شروع کړ یا رقم جامع جوړې کړې وخنګره نخکته او دا قیمتي لباس به واغوستو بیا به ډیګردانو آذربایشان به ځان سره روان کړو او خلګو د فقیران مسکینان به ورته پاسخېدل نو موسی علی سلام طبیعت ډیر خراب ګرځې چې هله ک د تاسو کې بلورز د پورته شو او یا وکځا وسبرتان او می د صبرتا نو د ته ویل چې موسی علی سلام کله په منبر بیان کړي چې دا ناروا کارونه مکوې نو تور تو تا پور تا شورتو وای چې تاسو تا سره والدانه راوا کار کړلې دغه دې زوس حمل لرم زمردا خبيس انسانو په نیکانو په سی و سره واچواله هغه خزه جمعه تراغله مصالح اسلام بیان کوي لګیا ده داخزه پورته شو چې د خپل عرضو کې د خپل عریضه الله خلقونګې کړه بس خزه پوسو چې دا اوسې پیسې راکړېنی او د وسره داغي وخت لای دیناره او تمنلیو نو بیا هغه ځویل چې موسی علی سلام ماته اجازه دواو وی او دی قارون ماته پیسې راکړې چې زه څو وایم ته په حق کې په حقیقت داسې دی چې د ماته پیسې راکړې زه تا باندې تهمت لپاره مقرره کړم بس د موسی علی سلام جلال په قوت کې راغلی نو الله جل جلاله موسی علیہ السلام ټول علی چې وکه بد دعای په باندي نو هغه بد دعای ور باندې وکړ چې تباش غرقش الله و دا ذکر کوي دا قارون مختسر بیانو ان قارونا دا قارون چې وکانه من قوم موسی فبغى علیہم بغاوت وکړه د موسی علیہ السلام په مقابل کې او د قوم دا کنز دا کنز و اعطیناهم ورت ورکړی او مینل کنوز کنوز جامد کنز د کنز وې خزانه او معدن و تا د معدن په کډیر مهارت د لو د دیم را پیدا کړو ما د مال لپاره د کثرت ته دومره زیات چې ان مفاتحه چې یقینا د دې کې لیان مفاتيح جامد مفتاح د کې لټایې خزانه خو پرې د چټول ترازو نه و, و تلوي د دې خزانو کیلیانه غټ غټ کیلیانه د غی زمانه به جوړیدل لتنو دروندواله به کو یعنی درنده به تمام دې نو آ... یو څوک د بار پوڑلو باندې داس مایل شملای کغش نوملا کګیدله پدیته باندې د کیلیانو پوڑلو باندې دروند دواله وبالعسبه عسبه وعسبه په عربي ګرامر کې د لتوای او نحنو عسبه تن د یوسف علی السلام په سوره کې 1400 چارون اویل چې مونږه ورډلېو له وی ران نشي خوړله شرمخ نو هغه لس کسانو کنه ندا عسبه دلې توي ورډل زوانانو دا کلیانه نشي وړله او, او عسبه دو خوان او قافله تمواي نو چلويخ تو خوان او یا چلويخ قچرو باندې وا د د کلیانو صرف دا باربري کې دلم د د سرهو دمران درانو مثلا نو دغه د پاره خاص پیراداران مقرر شد د بوې سی فلانکي خزانه کلی را وړي دا غي علاقه بیا وب خلګو ديزن اور بارټل تبي ور وړي هغه اخلاص ایکړه سه نو فکر وکړه چې دا وسومره خزانه ولې قوه چې هغه دلم د رقویبه وکړه خوندان د قوت نو دایو ورځې مجلس کې ناستې سه اب ریشمي کالي اگست دیو تاج پر سړی خې د خپل بچای و کنه داز مونګه متکبر قومندانان چې کلو د قومندان په نوم باندې دغه قصیل توي کړ او خلګ ورته دی خاتم په سلامي ولار دی د دې طرف نیو زل ور ته یو څوک آسان ویل چې لا تفرح اې ته فرح مکوا فرح د کبر خوشحالي ته وی کبر مکوا ان الله لا پاغلا يحب الفريحين نخو خياغه متكبرين اغه خوشحالي کوم کی جد خوشحالي د تکبر په بنیا دي دا کار مکوا من درته نصیحت کو یا لا تفرح بخل مکوا دې د دربارته بچي څوک لاړو چې یو مړی ډوډۍ نو ته پورته په غور ورکاو غي ورخشه سپیرا ولې کار نکې ولې زحمت نو وباس یانه د فرعون نن بټرو په دغه بخش کې فرعون دروازه خلاص او دسترخان یاوارو هرڅوک پورته به به حساب کتابه ډوړي به خوړو ته دا ظالم دومره بخیل او مکنجس وابه تاغه ولټوا فی ما داغت کیا تا کلاو چلا تا درکنی دار الاخرام داخرت غمو مکه کنده تسکه لګیای ټول ورځ دنیای عیش نوش ک ولا تنس م روان نصیب کا نصیب امه دنیا چی دنیا نتا ترسی گی اغه د یادونه باسی گور چیو کفن به نصیب شیکنا پټول دارای کی با تا ته یو کفن در کول کی دا یادونه وز وا احسن او نیکی کا و خل کو سره احسان کوان کما سن الله علیک لک الا تا سره نیکیه نکړی دومره لوی مال او جیداد درکړې نه ولا تبغی الفساد او فساد مکو فل او د پزما کې تالاش د فساد د بدغه جوړول نايټ کلب د شپې د رقاصان او مجلس به جوړو تمبورا او اباب به پسیوالو او باسا غډه اغانی به کولې میلې وکړه باغوی بخارچی کوله ان الله لا باغ لا يحب المفسدين اس کله دوستینه کئ داخلو سره چاغوی فساد پري پزما ک نو د چکرګانو د یاشان او رقاسان خزي درلودي نو غويته دا دند ورکړي وا چې په موسا تهمت ولګي عليه السلام دا نسیا چرته دي بزرګانو د دې قوم مشرانو کو ځکه دا قوم سره وکړنداس پنګري او تراغله چې ګوره داسې کارونه وکړه د موسی مخالفت دې شروع کړ غزمنګ استاد او پیغمبر دې او تل په دې مخالفت کې دا کارونه کوي د ورته څه وایي قال د ورته وایي نما به شک او تیته هو دا په سې ما ترا کړې شې وې دي علی علم عندي هغه علم چې زلرمه دا زما د خوالو دارق رزي او د علم برکت د دې دومره پیسې دارم دا د خدای را, را کړم نه دا تاسو په ګلاده خبره راوستي د خدای درکړي در زغپل کیمیا باندې پویګم ماعدن شناسي مجهلوجي ما جی علم ویل د جيولوجي جی د زمکي حالات معلوموم ماعدن او پسې ګرځم د ماعدن ماهر ما, ما بس دا, دا د جواب وس د دخور چې واخور هغه ډیره ماهره واصلن اقه علم د لودو په د علم د معادن او کې نو د خپل روته مرز د کړو دارنګي اوس الله فرمای او لم يعلم آیا دې په دې پوینه شو جَنَّ اللَّهُ قَضَى لَكُمْ مِنْ قَبْلُ اللَّهُ عَلَى كِذَنَ مَخْكِيمِنَ الْقُرُونِ دَاسِ قَرُونَ قَرُونَ مَنْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُ چا غډ ډېر سخت ولې دنه په قوت کې واكثر او جمع او پیسې ام ډېرې ډېر داسې سرمایه‌داران الله او متکبرین مې تبا کړې او د قارون نوبت راغله نا زکات به ایم نو ورکاو داسې قارونه کول عائش نوښ کې مصروف غرق او پرق شراب او کباب wala yasalu puxtana ne shi ke da li an zunubihumul mujrimuna ag gonal che alha gaza che alla mujrimano tawrkay sukti puxtanam ne shikawale 44 poda da la pa qudrat ho khair fakharaja rawa taala qaumihi qawmtu fi zinati pazinat ya awras rawa جامع کلی باهوغان بنگړي بچاول با پاغه وخت کې بچاهان او د تلایی زبرجدو دا د زینت او د اختر رضوه یاندې د خوشاله او رضوه شنبه د شنبه په ورځ باندې او د تقریبا اویا زرا اے اویا زرا باندې ګردان او با د استقبال خزی او جنکیان او سړی په زیرو کالې باندې دوی او مزین کړیو دایره وستل ا سمره لوی دربار جوړ کړو او یا زرا د د استقبالیا کې او د د پمائیته دبدبه کې خلق راووت او یو هر یو سره ګلان دی ګلان او دا په یو رقم قیمتي آسانو باندې قچر او قچرو باندې نهستی او په لاسونو کې دارغوان ګلان نیولې دي څو په آسانو دي څو په قچرو دي راوته دا چې دا غریبانا ولې دی غصبه دی هر کې ګرځي دي د موسی علی سلام بقاوم کې دا کم غریبانا د دین ناست دوی چې دا حال ولې ده قال الذين وله خلق يريدون چدي غختل حيات دنیا شوق د دنیا سره دلوده یا ل ایت ها کاشک لنا لمون ل پارم و میس ل م اوتیه قارونو اوس چې قارون ته ور کړشی وکش کی چې مونږ هم درلود د 10 ص بالا سره او او متفق ایرو کا چې اوسه په دنیا کې داسې ری جمهور مې دراغلې چې اویاس درا پډیګردان او ازرباشان او دا په یو لباس او په یو رقم راو بس دا اوس نشته په دنیا کې نو دی ابسوځي کوله چې نهو دا فراو لذو حزن حزن لري حزوي برخه تا دا ډېر برخه ولاده اعظم د ډېر له برخه خاوندې سه دا بسنګش وقال الذين وایلاغه خلقه او طلع علم علم ورتور کړي شوی وایلاکو مرخي هاي هاي افسوس افسوس د تاسو کې وای د دنیا د قارون په په د پیسو باندې تاسو ما لري دوه ک شوي نه ثواب الله خیر اغه ور کړ د ثواب چا لا ور کی اډیرا بهتر از ال منا منا سوق چی مان لری وامل صالح نو نیکامل لري د د سرمایې ډیر او چت د ایمان ډیر ال سرمایه ولایو لقا د دې تلقيني شي کوله یعنی دا خبره نشي مان له illa sabiruna magar a gachuk cha goy ta Allah sabr war kade chid duniya na sabru ki aw da duniya pa wajaba nizan taba na ki no da da dabdabi wisun wakh pa Musa alay salam da tuhmat lagawlo irada wakra Allah Musa alay salam tawil chizazmak sta pa ikhtiyar keda wa sa jaza war ki zmak ta wa chi ghar ke ka ghar ke ko khasaf fa khasafna خصف واي پزماکه کې خخېدل غرق واي په بو کې دوبېدل فخصف نامه اونګه خصف کو به دې وبدارې د کورو د د جیداد او د تیلاو نقرال اور د پزماکام اوسه پوره پزماکه کې هم د سې ورک شولا روان دی پکې اسرافیل عليه السلام چې په لې پو کې نداء بیا الله راو بس شابه داسې خصب شو پزماکه ونیو نیم پورا داسې غرق نو الله فرمای فما کان نو لو دل پارا من فیات تینا اغه ډاله بدماشان فیات دل توای یو ډاله نو ينصرونه چې د کومکو کی من دون الله دا لا د عذاب نه خلاص نو کنا نو د دغړ کېدو په وخت کې موسی علی السلام ته وی چې تازه کزه په زمکه باندې راګیر کوم چې زما خزانه تواخله مصالح السلام له خزانه را وچلو شابهي خزانه مرتلا وچلو په دې سره اورته انبار کولې اغه خزانه بل اړزم کې تګت شو زورک دا قومونه وي جديده پیسو د پاره پزما کارا گیر الله یما کان من المنتصرین دې نور منتصر نو چې د سره څوک مکو کی. سباش سباش وا خبر شو غریبانان چې من پرون د مو د قاد قارون د پیسو ارمان کو قارون خو ازم کیونی ولاړو لاړو تباش نواز سباح سباح والذین پاخل گو تمنو اخل چ سباحو چاوی خواهش کوم مکانه بالامسه اغه زای چ پرونو کنه اغه پرون زای کی چکم دوی کوم خبره کړي وا چې من کش کی قارون اونې پیسې درلودې دو ټول یوزن ناریکړي یقولون دی, ناریک دی, دی ویل وای کان اللہ وای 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 افسوس افسوس کان اللہ بشک الله پنګ یبسو تر رزق رزق پرېمانه کېلې میشا او چاته چخوا خې منې بایز بندگانو نام و یقدرو چاته کمې دا خدا الله فیصلې مخ پروندو کښېو چارمانم کو کښې منګم دغه کمانډان فلان کیږون دې پیسې دلوده وکیل صاحبونه پیسې هم دلوده اوس محل ولیدا څنګه ذلیل شول لولا امن ام الله علينا ته چیر تعال موږ باندې احسان نو وکړ او پرونی خبره زمون قبول شي و چې د فرعون او د قارون غونې مونږه ورغلیو په دې ډله کې لخصفه بنا موږ به مزغرق شو لکه دې چې غرق شه دا غدار د ستد جا عیاشان او رقاسان ټول لاړل تباشر واي واي معنی افسوس قن له بشك لا يفلح الكافرون يقينا نكا نكامبي يا سوچي کافرانو او ناشکرانو دا قارون انجام شو قدرمن مسلمانانو ورونو خويند په حرامو پیسو باندې اعتماد و نکي او نه دا غي شاو قوز او کوکي تلاش د حلال دنیا دا ډیر ضرورت دی چینل در سره سبسکرایب او شیر کړئ والسلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات